د اسلامي کالج پروفیسر بشیر سر چا قتل کو؟ د بشیر سر سره د چا دشمنی وه او دا په څه وجه باندې قتل شو؟ ګرانو ملګرو، یو ځل بیا ستاسو سره مخاطب یم د خپلې وټي پاڼې نه، فاضل اکمل افیشل. څنګه یې؟ تاسو ته پته ده چې نن نه دوه ورځې مخکې په اسلامي کالج پېښور کې د بشیر سر قتل شوی دی. نو د دې اصل حقیقت څه دی او دا قتل چا کړی دی؟ راځو ستاسو سره په ډیټیل باندې به دغه ویډیو شیر کوو په دې کې چې حقیقت څه ده. نو دغه تاسو ویډیو په کتلي زیاتو ملګرو چې دغه بشیر کوم پروفیسر دی، دوی دغه ګاډ وویني باقاعده، چې ها دا په موږ پسې را روان دي او موږ ویلي په ټوپک باندې. نو دوی ته یې لږه پناه اخیستې په دیوال پسې او دغه ګاډ راغلی، په دوی باندې ډزې کړې دي. نو انشاءالله راځو به په دویمه ویډیو کې به زه پوره ډیټیل تاسو ته راوړمه چې د دې حقیقت څه دی او په څه وجه باندې دی ویشتي. چلته میخا د باد بریالي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.